اخیری ورځی وی د بیماری په منبر کې ناست صحابه او ته وی یو بنده ته الله اختیار ورک چې دنیا کې اوسې دل غواړي او کو زما پل راتل غواړي نو هغه بنده الله غواړي چې څنګه دا خبر او کړه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په جړاش صحابه وی مونږ چې دی ولی جاړی دا خو نبی علیہ السلام یو بنده یادې وی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ را تو فرمایل چې دای بنده نه یادو دای ځان یادو سپی پوه شوم چې دا دی ځان یادې نو منبر ته قتل چې دا منبر براته یو څو ورځې پس خوشی کی دا زینت ببیا نه ای ډیر مینه و ډیر صحبت د امام الانبیا سره چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو نو راغی دې سی ورته ودرېدو وی وا نبیاهو وا خلیلاهو وا صفیاهو اے دا اللہ نبی اے دا اللہ دوستا اے اللہ تدیر خوخ بیام اللہ واغست بیام پاتی نشولی وی تیب تحیین و میتن چی جوندے وی نو ام دیر خکولے وی او چی نن روح در کی نشتا وفاتی روح نشتا نو ام دیر خکولے وی نو دیر مینه و ورسرا دا مرگتیا ذکر قرآن هم کرے دے اذ قال لی صاحبه لا تحزن چکل اخپل ملگری تو اوی نو دا قرآن دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ دا مرگتیا ذکر صحابہ ٹول بختور و ٹول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یورز وی وی مسلمانانو لدخوگو ابو کوئے پکار دے سوک پوانے لی عثمان زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لالو وی غست کوئے وقف کو مسلمانانو تو یہودی سرو او ابی تی روڑ لی امام الانبیاء تیوی ویس کا چی نبی علیہ السلام ابس کلی نو عثمان زنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوی زبدا لوخی اونی سمت اوبس کا اگر لوخی نوی دے امام الانبیاء اوبس کی نبی علیہ السلام ورت فرمائی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نن تا لوخی نوی ز اوبس کما او پا جنت کے با ما لوخی نیولے تب اوبس کی ما بتا تا لوخی نیولے بے صحابو توی اے صحابو لکل نبی رفیق دا ہر نبی ملگری خواہ دا ہر نبی ملگری و رفیقی و زما ملگری یعنی فی الجنت عثمان زما ملگری با پا جنت کی عثمانی خواہ دا زما دا جنت ملگری دے دے تو گو رہے دا با ما سر پا جنت کی ملگری زما دا دا با پا جنت